په شادي حال کې واده کول او الته روټۍ ورکول دا جایز دي او کنه دي راځي دا اورو د روس ول کړی دی چې دا نن سبا د ودونه الته ملک کې هم خلق په دې شادي حالو کې کوي نو دا ودونه په شادي حالو کې کول د شریعت په نظر کې څنګه دي دا خبره صحیح ده نن سبا مال او دنیا الله پراخه کړې ده نو دا که پراختیا د لس اوس خلک په کورونو کې ډېر ودونه نه کوي اکثر شادي حالې بوک کي او مېلمانه ولم ډېر راولي او ځای مزادي کولاوي پراخه په شادي حالو کې ودونه کول یا د واده نه علاوه بله خوشحالي کول دې ته عادات وایي عبادات ورته نه وایي څه ورته وایي عادات او قانون دادي یاد کا الاصل في العبادات العفو والإباحة اصل دادي چې عادات چې هر قسمه دا جایز دي الا چې د شریعت خلاف یا د شي څه پکې کیږي چې د شریعت خلاف بیا به د عادت څه شي حرام بشي اوس موږ د ځان نه خو نشو ویلی د بعضو مولیانو خو چې تقریر ته کینی یا په منبر ودرې یا په ځان نه پوهېږي اوس مثال کې یو شادي حال کې سندرې لګېدلې دي په دې موږ ټول خفه کیږو خو زه داسې نشم کولی چې دومره جذباتي شم چې شادي حالو کې ودونو ته بالکل حرام ووایي لکه بلز مې یو مولوي صاحب اورېدو وایي د نسوارو یو چونډی او د سیګرټ یو کش چې څوک راکاږي سلوی خورزی موز نکه لکه ما پختانه خوی طول تبا و برباد کنه ده ما با یعنی موری ما با فرد و دوم رو با جذبه سر یو چونده ده نسوارو ده من پونه ایم نده یو چونده او یو کش یو سیگرت نه یو کش چی دراخ کودو سلوی خورزی ری دی سڑی مونز نکی گی ازا کور که ناس ما وڑو تمی گوی ما پختانا کوئی پول چھوٹی کرده دیو مونز نکبلی سکر جی یو چھوڑنے واو کو یو گزاری او بل لگلی جذباتو نکار اغسطنی دی بکار انتا خلقو تا بیان کچی نسوار سے دی حرام دی نقصان دادے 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 مونز نکبلی گی سیگرٹ حرام دی ہمونز نقب دی نوز شادی حال کے سندری ہو لگی دی نوز خودی سے نیشم کولے چی پٹولو گزرا کھا گا مجھے شادی حال کے پروگرام دا سرے حرام دی نا منگو اصل دا دی چی دا عاداتو کی رازی دا علاقی عادات رسم و رواج دا او ہر قسم عادت مباح تے الا دا چی اگی کی دیسی کاروشی چی اگر دا شریعت خلافی نوز بیا منگ رزو بلی مسئلے دا اکثر پروگرامونه چې کیږي په دې شادي حالو کې نو پای کې د شریعت خلاف ورزي کیږي شریعت خلاف ورزي اسراف د حد نه زیاتې پیسې لګي دي ګډېدر اګډېدر ډمتو اوس په بازو پکې دغې مې اجازت ورکړې هی ووایي زه حیران شم وایي که سندرې اورېده عبادت نه ګڼي بیا اوره که عبادتی نگنی نبل بروزی وی بکا غلا کول عبادت نگنی کهو که نغلا عبادتی بگنه ہو کهوه نیو بل بکی بیا تفصیل کرده ری تفصیل ادر دم سر ناسته حیران بشه دی پتکی و دی گیری چی کمو بی حرمتی که دا خلق و دی علم ادم تاوی تو اسے کیا کہ شیو تو مخی تا پروتی آگا نا ڈول نا آگا آگا سیتار ہو تو کسی شیو تو رباب و شیو تا پروتی او یو بل دی خوانا سی آگا سر ڈول کئی بل خوانا سی آگا سر بل شی این خب پورو مجلس لور گلی و تو ہوئی چی تا سو چی دا سندری وائی گی نا دا سد پارا آگا ہوئی بس دا خلکو دا خوشحالو دا پارا وچه تا کنزیل خونه کوئی گه نه نه
سوق وهي هنا كنا نا شاس رسول ما هنا كوي كنا نا نتيجة نشي نشا تكنزلي كوي نبغي سوق وهي نشا تتكليف وركوي خزال نغربي يغربي دكنا تاسو بكي دي جاي وديو بدي شاب بريدي غير ما هو ما بريدي دكنا ما بقوله زولي ده أما ما تمل غيري راوري كنا ويجي ده سلعة راولة جو بحر شاة كنزلي كي داغينا خنر جزار لدكور كي ناسي ودا دولد بري وي راوي حیران دی ته شما لکه اوس د سندرو د خوځش صحیح شو دی چاته کنځلی نه کوي چاته اوس یو سړی دی هغه بل د نشې کار کوي نو نشه یز پسې ورشه وایي چاته کنځلی خو نه کوي که نه هغه وایي نه څوک وایي خو نه که نه نه چا باندې ظلم خو نه کوي که نه نو چې نه کوي یو ځان له غریب یو سګرټ کشه راکاږي د چرسو د هیروینو تاسو ورته څه وایې لګیا دي ځان لږ پته نشي چې دا مونږ په کوم طرف روان او بیا چې کوم زموږ په معاشره کې د لیبرل غوندې کېدي که دا علمانیان او دا دهریا دا بیا د دې مولیانو نه غټ خلک جوړ کړي وایي علم دا دی د علم غر د علم غر نه دی خو هغه دا مسلې غوښتې او دا د دوی یو ورور پیدا شو خو صرف نوم پرې د مولا پروت دی هر مولا مولا نه یې ګورې او پښتانه وایي هر سورګیرې شاګل نه دا نه چې ته یو سړی دی پټکۍ په سر پروت یو مولا دی یا ګیره غټه کړې ده مولا ګیره عام سړی نشي ګټولی پټکۍ پټکۍ خو د پښتنو ثقافت نه دی دی که نه نو ته به چې سړی ویني پټکۍ به اچولی ته به سوی چې مولي صاحب روایت دی ګیره خو د سړیتوب نښه ده یو سړی پرېښودې ده یا په دین عبادت دی بس خلک یې صرف د سړیتوب په نیت پرېږدي یاره سړي نه بعضې د عبادت په نیت چې صحیح دی یو عبادت یې کړی دی نو ته به سوی چېره سړی مولا دی نو خیال کوی ګورئ نو دا خبره مې دې پورې راواغسته چې ډېرو شادي حالو کې دا ټنګ ټکور کېږي نو دا کارونه حرام دي او داسې قسمه پروګرامونو د تلم ناروا دي او که چېرته داسې څه پکې نه وي او دا قبیح کارونه پکې نه کېږي نو بیا څه دي بیا جایز دي والله اعلم. دا و د شیخ صاحب محترم قیمتي بیان چې تاسو واورېدو د نورو دا شان قیمتي بیاناتو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم ورحمت الله.